chemistry دی organic chemistry. One two دی organic chemistry. په organic chemistry کې مونږه د organic compounds په باره کې وایو. د څه د organic compounds په باره کې organic compounds د organic compounds په باره کې وایو. organic compounds به مونږ کوم ته وایو؟ هغه compounds یا هغه substance چې په هغه کې کاربن وي او پلس هایدروجن پکې وي. په کوم کمپاوند کې چې صرف کاربن او هایدروجن وو دغه کمپاوند سمون هایدروکاربنز وایو. هایدروکاربنز ورته وایو. او هغه کمپاوندز کوم چې د دې هایدروکاربنز نه جوړیږي چې موږ ورته ډیرایویټیوز اف هایدروکاربنز وایو. ډیرایویټیوز اف هایدروکاربنز. نو په ارګینیک کیمستري کې مونږه د ارګینیک کمپاوندز په باره کې وایو. ارګینیک کمپاوندز کوم دي؟ ارګینیک کمپاوند مطلب هایدروکاربنز. هایدروکاربن مطلب چې کوم کې کاربن او هایدروجن دي او ډیرایویټیوز اف هایدروکاربنز. نو مطلب مونږ په ارګینیک کمپاوندز کې مونږ څه وایو؟ مونږ په دې کې د ارګینیک کمپاوندز په باره کې وایو. So yeah, shortly resume ما یعنی مونږه په ارګینیک کیمستري کې د هایدروکاربنز او د هایدروکاربنز د ډیرایویټیوز په باره کې وایو. نو جنرال زموږ ډیفینیشن لیکما د برانچ اف branch day in organic chemistry. In organic chemistry. په دې ان organic chemistry کې موږ د organic compounds نه مطلب د هایدروکاربنز نه او د هغې د ډیرایویټیوز نه علاوه چې کوم ایلیمنټس دي او کوم کمپاوندز دي د هغې ذکر کوو. نو د دې ډیفینیشن به موږ ولیکو چې د the branch of chemistry which deals all the elements and compounds except organic compounds is called inorganic chemistry. اوس زموږ سره بل یو برانچ دی په انالیټیکل کیمستري کې مونږه انالیسیس کوو د یو سبسټانس یا د یو کمپاوند. فار ایگزامپل زموږ سره یو مکسچر دی. مکسچر به بیا موږ وروسته وایو. یعنې مطلب لیټ سپوز دا واټر دی او دې واټر ته بل یو څیز د بهر نه ایډ شوی دی. نو په انالیټیکل کیمستري کې موږ دا ذکر کوو چې مطلب په دې څیز کې څه موجود دي. دا دوه یا دوه نه سیوا چې دوه موږ یو ځای کړي دي. موږ وایو چې دا کم شیز دی او دغه څومره دی. یعنی مطلب موږ په دې کې د دې سبسټانسو د مقدار ذکر کوو چې دا څومره دی او د هغه د نیچر په باره کې وایو چې دا کم شیز دی. یعنی مطلب د کوانټیټي په باره کې وایو او د کوالټي په باره کې وایو. یعنی مطلب انالیټیکل کیمستري چې دا د دې فوکس د دې کنسنټریشن یا د دې تعلق چې دی دا د سبسټانس
یا د یو میټر د کوالټي په باره کې وایي، د کوالټي په باره کې، او د هغې د کوانټیټي په باره کې وایي. یعنې مطلب موږ وایو چې په دې میټریسز کې دا A نمبر لیټ سپوز دا موږ مختلف قسم شیزونه دي، A دی، B دی، C ډېر شیزونه موږ یو بل سره یوځای کړي دي. نو زه په انالیټیکل کیمستري کې زه دا وایم چې په دې کې دا A قسم میټر چې دا پکې څومره دی، دا B پکې څومره دی، دا C پکې څومره دی، او دا معلوم کوم چې په دې کې کم شیزونه دي. مطلب ما معلوم کړو چې A دی پکې، B دی، C دی، مطلب دا مې ولا کوالټي چې دا مالې کم شي دی، نو دا به موږ وایو کوالټیټیو ان کیمستري. یعنې مطلب دا زموږ سره دی یو لوښی دی، یو بیکر دی، په دې کې مختلف قسم څیزونه دي. دا زه یم چې کم شیزونه پکې دي، نو دا د کوالټي سره تعلق لري. او زه یم چې څومره دي، نو دا قسم خبرې چې دا موږ په انالیټیکل کیمستري کې وایو. یعنې مطلب چې دا شیز کم شیز دی او دا څومره دی. نو د دې جنرال ډیفینیشن بس موږ ولیکو. It deals the quantitative and qualitative analysis of matter. The matter qualitative analysis or quantitative analysis manga padi ki vayu. The chemistry branch हम सर दे industrial chemistry. For industrial chemistry की मंगा हागा techniques vayu, techniques or chemical process कम چې د انډستریال پروډکټ د جوړېدلو لپاره استعمالېږي. انډستریال مطلب انډستریال کیمستري کې منګه all the techniques and the chemical process used for the preparation of industrial product, for the preparation industrial product. The industrial product کوم د انډستریال مصنوعات چې دي د دې د جوړېدلو لپاره کوم ټیکنیکس، کوم طریقه کار چې استعمالېږي او کوم کیمیکل پروسس چې استعمالېږي، نو موږ په انډستریال کیمستري کې د دغې ذکر کوو. انډستریال پروډکټ خو تاسو پېژنئ، لکه سیمنټ شو، سیمنټ چې دي دا په ډېر مقدار کې دي، دا خو لږ ضرورت ډېر دی. داسې میټلز شو، دغه شانتې ګلاسز شو، شیشې شوې، پینټس شو، رنګونه شو، داسې نور ټیکسټایلز چې دي. نو دا ټول دا قسمه څیزونه دي کوم ذکر چې دی دا موږ په څه کوو، په انډستریال کیمستري کې کوو. سره بل یو کیمستري دا شپږم نمبر کیمستري، د کیمستري بل برانچ شپږم نمبر چې نیوکلیر کیمستري. نیوکلیر کیمستري نو په نیوکلیر کیمستري کې منګه د اټم د نیوکلیس په باره کې وایو. د څه په باره کې؟ د اټم د نیوکلیس په باره کې. اټم چې دی، اټم مینلی په دې کې دوه پورشن دي. یو د نیوکلیس دی، د اټم دننۍ حصه، بیا وروسته موږ وایو چې اټم څه ته وایي. د اټم دننۍ حصه چې دی ته وایي نیوکلیس. په دې نیوکلیس کې دوه قسمه شیزونه دي، دا بیا وروسته وایو هم. یو په دې کې دی پروټان پکې دی او نیوټران پکې دي. نیوټرانز یعنی مطلب دا د اټم هغه پارټیکل، د اټم د دې شیزونو نه جوړ دی. نو پروټان او د نیوټرانز دا په دې کې د دې نه علاوه نور پارټیکلز پکې هم دي. نو په دې نیوکلیر کیمستري کې موږ د نیوکلیس په باره کې وایو. مطلب په نیوکلیس کې کوم قسم پارټیکلز دي، د پروټان، نیوټران، د دې نه علاوه نور شیزونه هم شته، هغه پکې هم موجود دي. موږ به د هغې په باره کې وایو. اوس د دې وخت دا کافي دي، پروټان، نیوټران، د دې علاوه نور پارټیکلز پکې هم دي. نو موږ به د پروټان او نیوټرانو په باره کې وایو. یعنې مطلب چې په دې کې کوم پارټیکلز دي، د دې په نیوکلیس کې چې کوم پارټیکلز دي د هغې په باره کې به وایو پارټیکلز. Particles in the nucleus. Particles in the nucleus. Particle منګه په دې کې وایو د په دې پارټیکل چې دي په دې د نیوکلیس کې دننه چینجز راځي، چینجز پکې راځي، څه تبدیلیانې پکې راځي. هغې په باره کې موږ به وایو. په نیوکلیر کیمستري کې به موږ
د نیوکلیس په باره کې وایو. نیوکلیس په باره کې وسوي مطلب نیوکلیس کې کوم پاره کې لای په باره کې وایو. په دې نیوکلیس کې چې کوم چینجز راځي چینجز ان د نیوکلیس changes in the nucleus دا وایو. او د دې نه علاوه دا نیوکلیس چې دی د څه خاص قسم شعاعګانې خارجي په څه کنډیشن کې او په څه کنډیشن کې هغه ابزارب کوي. نو کوم ریډیشن چې دی خارجي یا ابزارب کوي د هغې په باره کې هم مونږه دا قسم خبرې چې دا مونږ په نیوکلیر کیمستري کې وایو. نو مطلب ریډیشن ابزارب د ریډیشنز په باره کې وایو. ریډیشن مطلب شعاعګانې یو خاص قسم شعاعګانې چې دي شعاعي. نیوکلیس چې دی خاص قسم شعاعګانې چې دي ریډیشنز دا ابزارب کوي او خارجي دي. ابزارب او emit the radiations چې absorbs or emit. We deal the particle in the nucleus, particles in the nucleus. په particle په nucleus کې کوم خاص ذرات چې دي دا غي په باره کې وایي. ما تاسو ته example درکړم لکه پروټون او نیوټرون. د دې علاوه changes in the nucleus په nucleus کې changes راځي تبدیلیان راځي خو بیا تاسو دا وایي نو دا موږ په nuclear chemistry کې وایو. د دې علاوه په د nucleus چې دا radiations شعاعګانې خارجي یا څه شعاعګانې چې دي هغه ابزارب کوي جذب کوي. نو د دغې په باره کې هم دا د نیوکلیس چې دا کوم خبرې دي نو دا موږ په نیوکلیر کیمستري کې وایو. د کیمستري بل برانچ زموږ سره دی بایو کیمستري. بایو کیمستري چې دا نو دا هم د کیمستري یو برانچ دی چې په دې کې موږ د بایو کیمستري په دې کې موږ د لیوینګ ارګانیزم کې چې کوم وم نمبر برانچ دی بایو کیمستري. په لیوینګ ارګانیزم کې چې کوم کمپاونډز دي موجود دي یا په لیوینګ ارګانیزم کې چې کوم ریاکشن کیږي نو هغه ریاکشنو کې خاص قسم کمپاونډز چې دي هغه انوالو دي. نو موږ په بایو کیمستري کې د هغه کمپاونډز په اړه کې وایو کوم کمپاونډز چې په لیوینګ ارګانیزم کې موجود دي. مینلی په لیوینګ ارګانیزم کې څلور قسمه کمپاونډز چې دي هغه پکې دي. the carbohydrate, protein, lipids, nucleic acids دي. دا نمبر 1 چې دی بایو کمپاوند هغه لیوینګ ارګانیزم کې هم لیوینګ دا کمپاوندز دي زموږ سره دی carbohydrate, protein, lipids او بل دی nucleic acids. نو په بایوکیمستري کې مینلی د دې له نو څه نوم دي لکه ویټامینز او غیره. خو بهرحال موږ په بایوکیمستري کې موږ مینلی د دې څلور قسمه کمپاونډز په اړه کې وایو. د دې کمپاونډز د جوړېدو په اړه کې وایو. جوړېدل مطلب سینتھیسس دا څنګه جوړېږي. د دې ډیکمپوزیشن په اړه کې وایو او د دې د ریاکشن په اړه کې وایو. I hope تاسو په دې باندې پوه شئ. مطلب بایوکیمستري is concerned to the biocompounds, its synthesis, its decomposition, environmental chemistry. Environmental chemistry की मंगा environmental chemistry की मंगा the elements of the compounds कबारे की वायु the chemistry last branch there are the environmental chemistry. But the kimanga the element or the compound or interaction the elements or the compounds that we are supposed to elements or compounds the elements or the compounds or interaction with the environment. The mahol sara the elements or the compound or the interaction په باره کې وایو او the elements or the compounds or the effects په باره کې وایو. په دې ماحول باندې د دې خاص compounds یا د element اثر څه دی. اثر دی په او کا بد اثر په دې د دې element په دې environment باندې موجود دی. د
Environmental chemistry deal the interaction of the element and the compounds with the environment and the effects of the element and the compound on the environment. Now, I hope si taso pa di kapo siya